د درې دیرشو کارګرانو چې هغوی به روزانه په یو مین کې کار کوو چې هغه درې سوه فوټه لاندې په ځمکه کې و، او دا د دا دومره ګهرایي دې درلوده چې دا د دنیا د دویم اوچترین منزل نه هم یو ډېر ژور مین و. بدقسمتۍ نه د دې د نوتلو لاره هم یوه وه، او د هغې نه د راوتلو لاره هم یوه وه. دی چې په کم مین کې کار کوو د هغې ټمپریچر او اکسیجن دواړه ډېر زیات کم و. دوی دا هم ورځو په شان خپل کار کوو، خو ولې نن یو داسې څه وشو چې د هغې سره د دوی ټوله زندګي بدله شوه. د افغان پراوډ ټي وي چینل ته یو ځل بیا ښه راغله. ناظرینو، دا د 15 اګست 2010 ورځ وه چې د اکټاکاما ډیزرټ چیلي په نوم یو ځای کې دلته د کاپر او د سرو راویستلو په مین کې کار شروع، او دا کمپنی د سینټ جونز مین په نامه باندې وه چې په دې کې دې کمپنی کار کوو. او د دې مین لاندې ساحه 300 فوټه وه، او په دې باندې چې کوم تګ لاره وه هغه د یو سپرینګ په شان وه. روزانه به دې کارګران په یو جیب کې لاندې کوزول او کار به یې کوو. او دا مین تقریبا د 120 کالونه په دې کې کار شروع، او د 150 پورې کسان هر کال په دې کې مړه کېده. دا 15 اګست دا هماغه ورځ وه چې په دې کې 30 کارګران موجود وو. چې په کوم مین کې دی کار کوو په هغې کې یو داسې درزونه جوړ شو چې د هغې د وجې نه د دې مین په لاره کې یو غټه تیږه راولیدله، او د دې ګټې راولیدلو سره په دې مین کې چې کومه لار وه دا مکمل بنده شوه، او د دې د لرې کولو هیڅ قسم چاره نه کېده. د دې حادثې سره کارګرانو ته کوم نقصان ونه رسېده، خو بیا هم ولې دوی په دې کم 300 فوټه کې لاندې دی ایسار شو؟ نه دوی سره ډېر زیات خوراک و، او نه دوی سره هلته ډېر زیات اکسیجن و، او نه دوی بار دنیا سره رابطه کولی شوه. هغې دپاره دا یو داسې صحنه وه چې چا په قبر کې ژوندي ښخ کړي وي، او آخر کار دوی بیا دا کارګران 9 ورځې بعد ژوندي راوویستل. اخیر دا ممکنه څنګه شوه؟ هغې سره خوراک ډېر کم و، هغې خپله ګزاره څنګه وکړه، او هغې ته لاندې خپل اکسیجن دی څنګه اخستو؟ او ورسره دی چې دا 140 کاله دا لاندې کنده چوی وه، دی نه دی بیا راووتل څنګه؟ دا به نن موږ تاسو ته په دې ویډیو کې ښیو. نو راځئ چې د هر څه نه تاسو په دې ویډیو کې خبر کړو. چیلنج نمبر 1، دا چې کوم کاڼې ولیدلې او دا 2 بجې وې. دا کاڼې چې کوم و دی صرف نه هلته په مین کې یو دماکه غوندې شوې وه، او هلته نه صرف دوړه وه، بلکې د دې شاوخوا ټوله علاقه وخوځېده. او دا خبر په ټي ویانو کې هم مشهور شو، او د دې منیجر چې کوم و فوراً ایمرجنسي خبر ورکړه. د دې خپلوان هم ډېر تشویش کې وو چې دی به آیا ژوندي راوځي یا به راونه وځي. نو بیا دلته د دې ناست انجینرانو دا وویل چې دې مین ته د دننه تلو دا نوره لاره هم ډېره کمزوره شوې ده، دې ته د دننه تلو هیڅ قسم امکانات نشته. دې وجې نه ریسکیو اپریشن د دې نه انکار وکړو. د ورځ په تېرېدو د دې کارګرانو د بار د وتو امیدونه او تمې ختمې شوې. دلته موجود کسانو کې یو انجینر و چې د هغې تقریبا یو زوی هم دلته ګیر و چې هغې ته جوس ویګا ویل کېږي. په دې مینځ کې د هغې زوی هم دننه ایسار شوی و. هغه خپل ټول هر څه راواخیسته، او د خپل د زوی د بچ کولو دپاره لاړو. چیلنج نمبر 2، کله چې دا انجینر دننه لاړو نو په دې مین کې چې دا کومه دننه لاره وه د هغې حالات ډېر زیات خراب و. هغې وویل چې دلته کومه په دې سوري کې لاره وه د هغې نه اوس هم وړې وړې تیږې راګرځېدلې. دا انجینر پوهېده چې دلته تګ ډېر زیات خطرناک دی، خو دا بیا هم خپل کار یې پرېښود او مخې ته لاړو. چې کله دې مخکې لاړو نو ده یو حیران کوونکې لحظه ولیده. هغه دا ولیده چې دا کومه لاره بنده شوې ده، دا یو ډېرې غټې تیږې بنده کړې ده چې د دې لرې کول ډېر زیات مشکل وي، بلکې یو ناممکن کار دی. هغه ولیده چې دلته یو ډایورایټ کاڼی پروت دی چې هغه د عامو کاڼو نه تقریبا 2 ځلې زیات ډېر سخت کاڼی دی، چې تقریبا د دې کاڼي وزن 1,00,000 ټنه و، چې دا د یو عام د برج خلیفه د بلډینګ نه هم ډېر زیات و. اوس دلته خدای یقیني شوه چې دا ګټه نه ماتیږي او نه دا لرې کیږي. نو په دې وجه دا انجینر د دې نه خبر و چې په دې مین کې د یو سپرینګ په غوندې لارې دي، چې په دې وجه باندې موږ دننه دې د ټنل لاندې یخ ته رسېدی شو. هغه خپل ساینس او خپله تجربه سره یو ځای کړه. هغه خپل ریسکیو ټیم راوغوښته، او دننه په دې کې د ورنوتلو کوشش یې شروع کړ. اوس په دې باندې کار لا روان و چې دلته یو بله ډېره زیاته غټه دماکه وشوه.
او دې دماکي سره د دې ټنل ټولې لارې بندې شو. چیلنج نمبر دریم، دې دماکي سره د انجینر د خپل د جرزوی ژوند بچ کولو نه ناامیده شو. اوس دې مین ته لاندې تلل ډېر زیات ناممکن و، او دا معامله دلته دومره زیاته سنګینه شوه چې په دې باندې ټوله میډیا او ټول خلک خبر شو. چې په دې وجه باندې د دې مین منیجر چې کوم و، هغه تقریبا لورنس ګلبنس نومېده، او ده یو های سپیډ ډریل ماشین راوغوښته. دا د دې یو آخري امید و، خو ولې د دې نه د دې منیجر نه اوس هم دا سوال کېده چې دی به لاندې څنګه رسي. دلته بیا راول ډیګنیو یو دا فیصله وکړه چې د دې په وجه باندې به موږ شپږ انچا یو غټ سوری کوو، او لاندې به کیمرې خطه کوو چې دا کارګران دلته لاندې څنګه دي. لیکن دلته یو مسله بله پیدا شوه. د انجینر وویل چې دا کوم سوری موږ کوو، دا چې دا ډریل لاندې ځي په دې کې ډېرې سخت غاڼې راځي چې هغې د وجه موږ خپل ټارګیټ ته نشو رسېدلی. او دا په مثال لکه یو باسکټبال چې 2000 فوټه نه لرې ته بول ته راولې، داسې و. ځکه دلته د انسانانو د بچ کولو چانس اوس صرف او صرف تقریبا 1% پاتې و. په دې وجه دوی سره بل هیڅ چانس نه و چې څومره وخت تیریږي هغومره به لاندې سار کارګرانو ته مشکل پیدا کیږي. دې وجه نه دوی ډریلنګ کار شروع کړ. چیلنج نمبر 4، تقریبا 2 ورځې وشوې او د دې ډریلنګ کار شروع. پوهانو دا وویل چې دلته درې ځای خلک ایسار دي، چې اولنی ځای خلک تقریبا دلته 1000 فوټه لاندې دي، خو ولې هلته هغوی نه و. بیا دویمه خبره دوی دا وکړه چې دویم خلک 1480 فوټه لاندې ایسار دي، خو ولې هلته هم صرف تیاره وه او دوی نه و. او دلته د دې په کارګرانو پیملي ناسته وه چې هغې چانس کم و، او دوی ډېر زیات خفه و چې دوی به ژوندي راوځي او که راوبه نه وځي. دلته دا کار دوامداره روان و، او اوس صرف یو چانس پاتې و چې دا اخري چې ساحه چیک کړي چې آیا دا کارګران 2300 فوټه لاندې شته که نشته. ځکه چې په اخري ساحه کې دی ریپیوجو په نامه یو سیستم جوړ کړی چې هلته تقریبا 30 کارګران تقریبا 1500 فوټه ځای چې 3 ورځو دپاره هغوی ته خوراک هم پروت وي. خو دلته مسله دا وه چې دې ریپیوجو ته رسیدلو باندې تقریبا 1 هفته وخت نور هم لګېده. یعنی اول نه یوه هفته تیره شوې وه، او یوه هفته دې کار نور وخت اخیسته. که دوی چېرته دلته رسیدلی هم وي ریفیوج ته، نو دوی سره به صرف او صرف د 3 ورځو خوراک پاتې وي. دوی سره د دې نه بغیر بله چاره نه وه، دوی بیا د ډریلنګ کار شروع کړو. چیلنج نمبر 5، اوس ماهرینو ته دا ډریلنګ ماشین اخري ساحې ته رسولو دپاره یو خاص طریقه باید دوی استعمال کړي چې دا تقریبا 300 فوټو ته لاندې ریفیوج ته دوی ورسي. دوی دلته خپله نقشه واچوله او ډریلنګ یې شروع کړو، خو ولې 2 ورځې دا ډریلنګ شروع. دوی چې کله دې ریفیوج ته ورسېدل، خو هلته هم څه نه و، چې هلته صرف او صرف تیاره ښکاره کېدله. اوس دلته 100 فوټه دا ساحه دوی وکتله، خو ولې 14 ورځې په دې تیرې شوې وې. اوس د دې کارګرانو بچ کولو چانس ډېر ختم شو، او دوی ناامیده شو. ریفیوج ټیم هم د نور د سرچ کولو نه انکار وکړ، ځکه وخت ډېر زیات تیر شو. د دې ماین مشر یو ځل بیا خپله فیصله وکړه چې موږ یو اخري کوشش کوو، او دا ماین موږ دا ډریلنګ لاندې رسوو چې آیا دا کارګر که ژوندي او که مړی موږ یې راورسوو. 3 ورځې بعد دوی خپل ټارګیټ ته ورسېده چې هغه 300 فوټه و. نو په دې وخت کې چې دوی کیمره ښکته کوله، دې پیپ نه څه آوازونه رال. دوی دا سوچ کوه چې دا د کاڼو آوازونه دي، خو بلکې ولې دوی چې کله صحیح دقیق غوږ ورته ونیوه او یو سټیسکوپ باندې دا چیک کړ، نو هلته د کودالو وهلو آوازونه راتله. دوی دا پیپ زر بار راویست، او دوی چې وکته شپږ ګنټې بعد دې پیپ باندې یو داسې شیز لګېدلی و چې په هغې باندې دوی چا یقین هم نه و. دوی لاندې دا پیپ سور رنګ یې ورته ورکړې و، او یو کاغذ یې لاندې ورپسې ټچ کړی و، او لیکلی و چې موږ لاندې دا ریفیوج کې موږ کسان لاندې ساري ټول او ژوندي. دوی چې کله دا واورېدل، نو د دې کورنۍ په جړا شو ټولې، او ټول د خوشحالۍ نه دوی وژړل. دوی چې کله په دې شپږ انچه پیپ کې کیمره ښکته کړه، نو دوی هغه څه ولیده چې ټول حیران شو. دوی دلته 19 ورځې څنګه ژوندي و، دوی 250 ورځې نورې دلته څنګه تیرې کړې، او دوی چې کوم دا شپږ انچه پیپ لاندې ښکته کړی و، دوی باندې د دې کومک څنګه وشو، او پوره 9 ورځې بعد دوی څنګه ژوندي راوویستلی شو.
دا هر سبا منگ تاستا دا دی ویڈیو پا دویم پارٹ کی خواهیو دا بوان پراوڈ ٹی وی چینل دا دی ویڈیو کتلونا دیر زیادہ مننا ممومیت چی دا ویڈیو باستاسو دیر زیادہ خوخشیوی زمانگ چینل لائک او سبسکرائب ہے.